پر افغانستان چا قبضه کوي؟ اقبال بخبل وای علامه اقبال وای آسیا یک پیکر آب و گل است، ملت افغان در آن دل است، در فساد او در کشاد او کشاد ایشیا، در فساد او فساد ایشیا. اقبال خان خپل وای موږ په ډیره ایمانداری رضاکارانه طور په دغه فیډریشن کې تاسې سره اوسېدل غواړو، لیکن تاسې به مهرباني کوی افغانستان کې به ګوتې نه وی. افغانستان به حیثیت یو آزاد سټیټ، یو مستقل اجنډه د افغانانو د خپلې مرضۍ مطابق هلته یو نظام، د دې به موږ ته پنجابۍ یو ضمانت راکړي، هلته به مداخلت نه کوي. دا نشي پښتانه برداشتولی. او که د چا دا خیال دی چې افغانستان یې په وینو ولمباوه بیا به دره روانېږي، دا چک تر اوبو به پېښور لاندې کوي، پلانۍ کار به کوي، بیا د بي ډېره ماپ موږ سترې خبرې نه کوو، بدې خبرې نه کوو. دا د ساینس مقوله ده، دا د ساینس د پولیټیکل ساینس، د ساینس د ماډرن ساینس، د پلاني سیاست مقوله ده چې کم قومونه نور قومونو غلاموي، په اخري نتیجه کې د خپل غلامېږي. په اخري نتیجه کې مه کوئ لیونتوب پنجاب والا، کنې په خدای مې د قسمې که اخري نتیجه بله ده چې ته به د سیک غلام یې، زه به ازاد یم، جګ به ولاړ یم، ته به د سیک غلام. موږ پاکستان جوړول غواړو په ایمانداری په برابرۍ. نو د باچاجي صاحب محترم ورځ واجزانو پر باچاجي باندې لږ خبرې پکار دا مې ځکه وکړې، امتیاز عالم دلته خواهش ته خبرې وشي. موږ ورور دی، پر موږ ګران دی، ډېر احترام یې کوو چې راغلی په دې کې شرکت وکړي. شېر علي باچا د خدای وبخشي، قرآن کریم وایي کل نفس ذائقة الموت، ټول انسانان به د مرګ خامخا ذائقه څکي. نو خوشبخته خلک هغه یي چې مړه سي او خلک یې په ښه نامه یاد کړي، بدبخته خلک هغه یي چې هم ژوند تیر کړي او هم یې د شا د خوا بدې خبرې خلک پسې کوي. دنیا عجزانو چې جوړه سوې ده، قرآني فلسفه، آسماني فلسفه، مذهبي فلسفه هم دا ده او ساینسي فلسفه هم دا ده. قرآن کریم وایي چې د حق و د باطل جنگ به تر ډېره جاري وي، او اخیری نتیجه دا ده چې باطل به شکست خوري، کان زهوکا، باطل به شکست خوري او حق به ګټه کوي. ساینسي فلسفه هم دا وایي چې د زورور او کمزوري جګړه به روانه وي، یعنی سیاست یا جګړې یا اختلافات یا تضادونه په جهان کې دوه قسم دي، یو فوج او قطار د زورورو وي، ځینې خلک په دې کې درېږي، بل قطار د مظلومانو وي، ځینې خلک په دې کې درېږي. د جهان ټول پیغمبران هېڅ استثنا په دې کې نشته، هېڅ استثنا نشته، ټول مذهبي کتابونه، ټول پیغمبران، ټول هادیان چې وګوري دا ټول د مظلوم په لشکر کې ولاړ، او د ساینسي نظریې ټول انقلابیان هم په دې قطار کې ولاړ. باچاجي دا د خیر خبره وه چې باچاجي د مظلومانو د لشکر سپایي وو، ځکه خلک دلته ناست دي، د کار د کروندې وخت دا هیچا ته چا پیسې نه دي ورکړي، دا حال ځکه ډک دی، دا په خپله دا عقیدت ګلونه دي چې باچاجي د هغه لشکر سپایي وو کوم چې د پیغمبرانو لشکر دی، د مظلومانو لشکر، د هغه لشکر پایو کوم چې د انقلابیانو لشکر. الله پاک وایي قرآن کریم کې، دا بار بار ملګري خلک دا خبره کوي، یو خو د انسان متعلق رب العالمین ډېر واضح قرآن کریم کې وایي، وایي انسان په نقصان کې دی. الله پاک بسم الله الرحمن الرحیم قسم خوري قرآن مجید کې، والعصر ان الانسان لفی خسر، زما دې په ټایم قسم یې، زما دې په زمان قسم یې، زمان چې ورته وایي په ساینس کې، ما دې په زمان قسم یې، زما دې په وخت قسم یې چې انسان په تاوان کې. لیکن بیا یې ښیي په خپله قرآن کریم کې الله پاک چې لیکن یو قسم انسان نه دی په نقصان کې، الا الذين، بې له هغه انسانانو، بیا د هغو خویونو ښیي چې که دا خویونو په کښې وو هغه انسان نه دی په تاوان کې. الا الذين، نمبر یو چې امنو، باور یې جوړ سو، ایمان یې راوړ. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات أو شعمل وكي وتواسوا بالحق، ده حق دلالة وكي، ده حق وكالة وكي، أو فدي لاركي
چې څه تکلیفونه پر راله و تواسو بصبر پر هغه بیا صبر وکړه. دا د قرآن کریم حکم دی، دا د کتاب بل کتاب خبره نه ده. نو باچا جی که په دې ګز موږ راواخلو، بیا بل د قرآن کریم کې الله پاک وایي، وایي راسه تا ته د فرعون کیسه وکړم. فرعون ډېر ظالم باچا و، د نور ملتونه نیول، د دوی بچی یې حلالول، پر دوی ظلم کاوه، پر دوی غضب کاوه. بیا ما فیصله وکړله، الله وایي ما فیصله وکړه، ما موسی ته وویل چې ورسه فرعون ته ووایه چې زما قوم ستا له بندګۍ خلاص کړي، او ما دا فیصله وکړه چې زه د مظلومانو لخوا یم. د مظلومانو لشکر د پیغمبرانو لشکر دی، د مظلومانو لشکر د انقلابیانو لشکر دی، او د مظلومانو د لشکر تایید او حمایت الله پاک وایي زه ټول عمر کوم، هر وخت یې ملګری یم. نو په دې ګس چې ورته وګورو، باچا جی په بهترین لشکر کې ولاړو. تاسو ته نږدې واوسېدئ، چې قرآن کریم وایي و تواسو بالحق و تواسو بصبر، ته چې یو ډېر زورور قوت ته درېږې، په دې لار کې بیا ډېر تکلیفونه راځي. د مظلومو لشکر د زردارو و د زوردارو خلاف، او زردار او زوردار دوه ډېر خطرناک شیان لري. زردار د پیسو زور هم لري، زوردار د توري شرنګ هم لري. چې الله پاک وایي چې وتواسو بالحق وتواسو بصبر، که د زوردار و زور ته سړی ټینګ شو، د زردار و پیسو ته سړی ټینګ شو، دا د انسانیت معراج ته خیژي. دا انسان پلا مندوم کوي، دا انسان پسې خلک ژاړي، دا انسانان خلک یادوي. بچا جی په ډېرو بدو حالاتو کې دلته سیاست کول ډېر ګران کار دی. سیاست د هغه چا کار وي چې موټرونه یې بې حسابه وي، سیاست د هغه چا کار وي چې پیسې یې بې حسابه وي، سیاست د هغه چا کار وي چې په هېڅ نه یې خبر. باچا جی د مظلومو انسانانو سیاست له ځوانۍ څخه پورته کړ، له ځوانۍ یې روان کړ، او بیا هېڅ کارون، هېڅ امان، هېڅ زردار، هېڅ زوردار داسې پیدا نه شو چې د باچا جی د مظلومو انسانانو د خلاصون کومه لاره چې دا اخیستې وه، په هغه کې د یوې ذرې یا لغزش راغلی، یا باچا جی وډارېدی، یا باچا جی خدای مکه کمپرومایز وکړي و دغه یې وکړه پر چا باندې خرڅ شو. تا موږ ټول راجمع شوي یو، دا د باچا جی د هغه صحیح لارې. بله خبره، باچا جی ډېر لوی کمال درلود، د باچا جی ډېر رسا ذهن و، نظریاتي دوړې وې، بده ورځ وه. دلته یو ملګري اشاره م ورته وکړه، نوم یې نه اخلم، دا خبره یې وکړله، طبقاتي جګړه، د مظلومانو جګړه، دا کیسه روانه وه، او باچا جی د دې په خاص میدان جنگ کې ولاړ و. په تجربه کې باچا جی په دا پوه شو چې اصل کې ټیک د طبقاتي جګړه زه کوم، لیکن خبره دا ده چې زما ملت به حیثیت ملت هم غلام دی. په مزدور کسان پارټۍ کې نه ګورباچوف پیدا شوی و، نه ګلاسنوس خبره شوې وه، نه د سوویت یونین د خوا څه الهام چا ته ورکول شوی و. باچا جی رسا ذهن ډېر وختي دې خبره ته ورسېدی. طبقاتي جګړه روانه وه، او د ډېر په ایمانداري کوله. په هغه کې هم په خپله تجربه کې دی په دې پوه شو چې زما د ملت یوازې دا مسله نه ده چې غریب خلک یې برباد دي، بلکې زما ملت په خپله په یو طبقه بدل شوی دی. نو دی راولاړ شو په لومړي ځل یې د خپلې پارټۍ ورته وایه که ګروپ وایه، د هغې نوم یې پښتونخوا مزدور کسان پارټۍ کښېښو. دا خاص د جګړې په دوران کې کښېښو، ډېرې سختې دوړې روانې وې. دا بده خبره ده، دا فلانۍ خبره ده، دا خبره به نه کوو، دا یوه کول نه کول دا بده. لیکن د باچا جی رسا او تجربه کار ذهن ډېر پخوا له دې خبرې ته ودرېدی چې زموږ مسله دو اړخیزه ده، زموږ کام به حیثیت ملت غلام دی، بل نیولی دی، او بیا په کام کې دننه غریب اولس د شمارانو تر خوله لاندې دی. د دې دو اړخیزې جګړې دپاره د هېچا ذهن نه دی تللی، د باچا جی ذهن ولاړ، او بیا یې ډېر په جرأت خبره پر مخ بوتله، بیا روانه کړه. بیا مزدور کسان پاټۍ اجمل خټک صاحب ناست دی، دوی نه وو په کابل کې وو. دا وخت دا عوامي نېشنل پارټۍ چې زموږ د ټول پارټۍ وي، اے این پی، بیا د پر قومي سوال، پر طبقاتي سوال اختلافونه کې راغلي وو، ډېر ترخې خبرې شوي وې، تاوانونه شوي وو. لیکن چې د باچا جی رسا ذهن دې خبرې ته ورسېدی
چې طبقاتي جګړې سره سره زما ملي مسله هم حل غواړي. په ډېر جرأت، په ډېر ایمانداري زموږ په دعوت زنوم رحیم صاحب و رضا کلالا و دا خبره ورته وسوه. د دغه ځای سه روان شو، مړي سوي وو د دواړو طرفو څخه، خواشینۍ وې، سلام بند و، روغبړ بند و. باچاجي د ولي خان کره کور ته ورغلم او هلته یې دا خبره کښېښووله چې ولي خان حالات داسې دي چې په کار د پښتون قام خپله یو ملي پارټۍ جوړه کړي، نورې پارټیانې موږ پرېږدو، د ټول پښتون وطن هغه قوتونه چې ضد سامراجي خصلت لري، چې جمهوري خصلت لري، ضد فیودالي خصلت لري، دا قوتونه لکه ANP، لکه پلانۍ پارټۍ، لکه پلانۍ پارټۍ، دا ټول سره راجمع کړو، یو پښتون پارټۍ جوړو. پر دې بیا ډېر مذاکرات وسو، ډېر مجلس وسو، خو به هرحال تله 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 اخر ډېر ناوخته، ډېر آیت درست آیت اوس به اجزان ته موږ ته دعا کوئ. اجمل صاحب ما چې خو خوند راکوي، اجمل صاحب به شل کاله بعد داسې وو لکه ځوان سوی چې نن تقریر نو داسې ځوان سوی و، داسې دغه یې کړ، خوند یې وکړ. هغه زوړ، هغه پخوانی د غیرت د چیغې اجمل خټک صاحب پس یو وار لګیا سو، خوند یې وکړ تقریر. ما خو له غوښې اوږدې کړي، تا به اوس موږ ته دعا کوئ، لکه اجمل صاحب چې کوم خبره وکړه موږ ته به دعا کوئ. د باچاجي دا یو شی هغه ملګري سم نه ووایه، دا یې په اسلام آباد کې لیکلی دی، په خپله د ده د سخط دي باندې پر کتاب چاپ شوی ده، فروری لسم 1915 نوي شېر علي پاچا. او د ده د ذهن چې ده پر کومه خوا روان و، دا اوس جرګه ده چې اجمل خټک صاحب کومه خبره کوله، دوی بیمار و په فیډل لاج کې، اجمل خټک صاحب دې خبرې له راغلی و چې د رهبري کمیټي اعلان کو جوړې کو. په اول مجلس کې باچاجي ناست و، یو ګنټه یې د اجمل صاحب سره ګپې وکړې، اجمل صاحب لطیف لالا سره بیا ول زه بیمار یم، دی و ډاکټر اسرار صاحب لاړو کوټې ته، د هغې بیا په نتیجه کې د رهبر کمیټي جوړه شوه. نو پر لسم فروری د ده خپله دغه ده لیکلی دی، یو څو شعر دي دا به ووایمه، بیا به انشاءالله رخصت اخیستله زو به باچاجي خپل خط دی، خپله دغه یې ده. وایي لوی څو جرګې په پېښور کوو، بیا به سم گزار په ستمګر کوو، دلته اباسین هلته پشین نیسي، پشین په جنوبي پښتونخوا کې دی زموږ ضلع وه، دلته اباسین هلته پشین نیسي، یو لشکر سي لشکر به یو شکر سي لشکر په قبضهګر کوو، ټک به د توپک وي په اټک باندې، دغه شرماشر له یو اشر کوو، ځئ چې ځو ګله په مارګله پله، مارګلې غره طرف ته ځئ چې ځو ګله، ځئ چې ځو ګله په مارګله پله، دا پرېکړه به موږ په اشنغر کوو، د غلي خان کره به کوئ. مطلب یې دا دی که ځئ چې ځو بس غر خو نو څوک دي که نه، وایي ځئ چې ځو ګله په مارګله پله، دا پرېکړه به موږ په اشنغر کوو، پولې به معلومې کړو موږ پل په پل، پام به د پالنې د دفتر کوو، وتړي واخان چې له بولان سره، وتړي باخان د بدخشان نږدې والا، وتړي واخان چې له بولان سره، لک وارې باور په کلک رهبر کوو، نه دې سرپرست چې کامپرست نه وي، نه دې سرپرست چې کامپرست نه وي، دا د راز خبره مختصر کوو، دا د راز خبره. ازمن میلمه به نه خفه کېږي، پاتې دی ارمان دا د سوري افغان، شیرشاه سوري دی، پاتې دی ارمان دا د سوري افغان، یو وار به لاهور زیر و زبر کوو. بیا ادبي ډېره ما پاتې دی ارمان دا د سوري افغان، یو وار به لاهور زیر و زبر کوو، تیر چې شي دا تور شپخون په خور پښتون، تیر چې سي دا تور شپخون په تور پښتون، بیا باچا اختر به په باختر کوو. دا د باچاجي دغه دی، نو د دې سره عزیزانو په دغه دغه کوو، دا ټول کارکنان د هر سړي د هر سپین ږیري د هرې پارټۍ مشران ملګري دوستان، د هغوی د زړه له کوم شکریا ادا کوو چې په دا دونه لنډ تنګ وخت کې دې جرګې ته راغلل. بیا د پارټۍ د ملګرو نظیب جهانګیر مختار ارباب صاحب رضا محمد رضا او هغه نور ملګري زما نومونه نه دي زده چې دا کتاب مې تابې سره برابر کړی دی، د هغه ملګرو چې دا وطنامې ورسولې،
په دې واړه حال کې د ټول پښتونخوا وطن مترکی پر کام مین پارټیان را جمع کی اجمل صاحب محترم په مشري کې محترم شریلی دغه علي دفه فردای اصغر لالا زموږ ادیبان ساحل شاعر نور شاعران د آزاد افغان نمونه مانا وخت 15 تن خو زه پیژنم جلا جلا پارټیانو ډېر درانه درانه خلک ناست دوی هم راغلل د هر سړي شکریا ادا کوو عجزانو بس خدای دې موږ ته دا همت راکړي تاسې به دعا کوئ چې پر دې خپله لار په خپله اراده په